الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ټو ہوم بایولوژي کلاس 12 بایولوژي دا چیپټر نمبر 21 دی ډیولپمنٹ ان ایجینګ. په دې کې یو دوال پاس دی ګیسټیشن اینڈ پریګننسي. دې دوه کې فرق څه دی او دې په اړه کې لکشر معلومات دي ځان په پوه کوي. چې کله تاسو ګیسټیشن باندې ځان پوه کوئ نو تاسو د سن شروع کوئ د زایګوټ نه. ډیویژن اکرز ان زایګوټ افټر فرټیلایزیشن. کله چې فرټیلایزیشن وشي سپم او ایگ چې دی د یو بل سره میلاو شي او کم یوټیرس بچی دانه چې دا د هغې چې کم انډومیټریم دی په هغه ځای کې کله امپلانټ شي نو په هغه ځای کې بیا موږ د ایمبریو وایو، خو چې کله فرټیلایزیشن کیږي زموږ سره زایګوټ جوړ شي نو زایګوټ چینجز انټو ایمبریو. بیا دغه زایګوټ کې ډیویژن کیږي نو د هغې نه چې دی ایمبریو چې دی هغه جوړ شي. نو دغه ایمبریو ته چې دی بیا مونږه ملټي سیلولر مینی ارګانیزم چې دی هغه ته هم ویلی شو. چې څنګه زایګوټ ایمبریو ته چینج کیږي نو دغه ایمبریو چې دی دا به هم یو بل حالت ته چینج کیږي چې هغې ته مونږ وایو پیټس. دا چې شی دی کله چې یو بیبي ډیولپمنٹ انیشیل سټیجز شروع شي نو هغې ته مونږ وایو پیټس. نو دغه ایمبریو چې دی دا به پیټس ته چې دی چینج شي. بیا به چلی growth and development of fetus occur in uterus. نو په یوټیرس کې به زموږ سره گروث کیږي او دا غي نه علاوه ډیولپمنٹ کیږي. دوه خبرې دي، یو به گروث کیږي یو به ډیولپمنٹ کیږي. سو د ټایم between fertilization and birth is called gestation. اوس gestation څه دی؟ چې کله فرټیلایزیشن وشي او د دینه بعد چې کله یو ماشوم پیدا کیږي نو فرټیلایزیشن او د برث په منځ کې چې کم ټایم دی نو دغه ته مونږ وایو ګیسټیشن. چې کله زموږ سره فرټیلایزیشن وشي او بیبي چې دی دغه برث کیږي نو په دې دوران کې چې کم ډیولپمنٹ کیږي نو دغه زموږ سره ګیسټیشن دی. ګیسټیشن also means carrying of an embryo or fetus inside the mother's womb. ګیسټیشن مونږ دې ته وایو چې 9 میاشتې یو ماشوم چې دی هغه د مور په خېټه او د مور په خېټه کې دنه نیچرل کیر د چې دی کیږي نیچر طرفه نو دغه زموږ سره ګیسټیشن دی. د دې نه علاوه زموږ سره بیا پریګننسي ده. نو پریګننسي از د پروسس and series of changes that takes place in women body and tissues as a result of developing fetus. چې کله ماشوم زموږ سره ډیولپ کیږي دغه ډیولپمنٹ کیږي دغه نه بیا چې د برث کیږي د دې نه مخکې زموږ سره یو عمل کیږي او زموږ سره داسې چینجز دي چې هغه یو قسم چینج نه دی، هغه سیریز اف چینجز دي. چې ماشوم زړه چې دی هغه ډیولپ کیږي، د ارګنز ډیولپ کیږي، د لاسونه خپې آرټریز پلیسنټا چې دا هغه ول امبیلیکل کارډ سره چې دی کنیکټ دي د هغې په نتیجه کې دوی ته چې دی نیوټریشن وغیره د مور بلډ نه چې دی اکسیجن سپلای وغیره دا ټول زموږ سره کیږي. نو دا سیریز اف چینجز دي. نو دا ټول هر څه چې دی دا د مور په خېټه کې چې دی کیږي او دا غي نه علاوه ټیشوز چې دی هغه به کوم ډیولپ کیږي. نو دا ټول زموږ سره دا پریګننسي ده. نو ګیسټیشن ساده الفاظو کې دا ده چې د فرټیلایزیشن نه والا د برته پورې چې کم ټایم د زموږ سره ګیسټیشن ده او پریګننسي سره چې کم سیریز اف چینجز دي چې هغه د مور په خېټه کې کیږي نو دغه زموږ سره پریګننسي ده. نو دا دوه وړه ټاپکونه آسان دي، امید کوم پوه شوي. نور ملګرو سره ضرور شیر کړئ. تھینک یو.